او د گاونډي کر به وچ ډوډۍ هم نه لیږي د تسپو کلس به د وم کلی کوسو ته رسی مونږ د یتیم په سر لاس نه راکاږو حجر اسود ته سم ټوپونه وهو صحیح شو کنه ابل خو ته ښکاري نه چې څوک لګیا ده درد به څه ورکړي د لوږې مرمه ځمه ځان له چرته وړه ګورمه تاله به څنګه زه پنځلس تولې سره ګورمه د لوږې مرمه ځمه ځان له چرته وړه ګورمه تاله به څنګه زه پنځلس تولې سره ګورمه په غټو سترګو او سپین مخ پسې زړه نه تړمه چې مینېږم اول د سړي زړه ګورمه پغټ سترګو سپین مخ پسې زړه نه تړمه چې مینېږم اول د سړي زړه ګورم زه د خپل زړه په خوی پوهېږم بیا صبرېږي کله د دغې وجې نه اکثر ښکلي ته نه ګورم ښه نور شعرونه دي چې دلته د هر سړي حقونه وهو لاړ شو کعبې ته احرامونه وهو د ریا ډک عبادتونه کوو هسې د شګو دیوالونه وهو د کربلا کیسې ته هم وجاړو بیا هم د یو بل نه سرونه وهو مونږ د یتیم په سر لاس نه راکاږو حجر اسود ته سم ټوپونه وهو سواته خبرې تا مزې وکړلې ټول ښکلي ستا په نزاکت مین وي او په پښتو داسې مین شوی یم لکه مومن چې په جنت مین وي بس غزل ویم چې ګیړۍ ګیړۍ زلفې شکر دی اوګو ته رسي وس به دیدن وشي لاسونه یې بلو ته رسي او ګیړۍ ګیړۍ زلفې شکر دی اوګو ته رسي وس به دیدن وشي لاسونه یې بلو ته رسي او د گاونډي کره به وچ ډوډۍ هم نه لیږي د تسپو کلس به د اووم کلي کوسو ته رسي د گاونډي کره به وچ ډوډۍ هم نه لیږي د تسپو کلس به د اووم کلي کوسو ته رسي او نازک صاحب ستا اداګانې د وجود نه بیماری وباسي ستا اداګانې د زمزم چینی اوبو ته رسي ستا داګانې د وجود نه بیماری وباسي ستا داګانې د زمزم چینی اوبو ته رسي او نیویارک برمنګم او دا برج خلیفه بیلډینګ په ایمان وایم که د سواد خړو کوټو ته رسي